د سربیا په تاجانمي خارګوري کې د نړیوال فستیوال په ترڅ کې د نړۍ تر ټولو اوږد ساسجونه نندارې ته وړاندې شوه او په دې ډول سره یې د نړۍ ریکارډ ټینګ کړ. دا ساسجونه 2000 متره اوږدوالی لري چې کولی شي چې 2000 کیلومتره هم وغځېږي. دا ساسجونه د تراکتور په واسطه راوړل شول او پس له دې نه چې د جوري هیئت لخوا اندازه شول، نو بیا د ساسجونو د مینهوالو لخوا ټوټه ټوټه شول او په غوړو کې سره شول او بیا په خلکو باندې وویشل شول. هر کال په سربیا کې نړیوال فستیوال ترسره کیږي چې بیا پکې مختلف ریکارډونه هم کیږي او بیا هغې خواته د سندرو او ګډاو نندره هم د هنر د مینهوالو تنده پرې ماته کړه. په فلیپین کې د 3D یا د دریبوندي رسامۍ یو نندارتون د خلکو پر مخ خلاص شو. په دې نندارتون کې د نړۍ د بېلابېلو هېوادونو څخه مختلف رسامان او نقاشان راغلي وو او په ډېر زیار سره یې دې ځانګړي هنر ته نوره هم ښکلا ورکړه. دې نندارې ته د 200 په شاوخوا کې مختلف هنرونه نندارې ته وړاندې شول چې 150 یې پکې 3D رسامۍ وې، لکه څرنګه چې تاسو یې هم وینئ. سمندر، د مصر اهرامونه، زنګونه او آبشارونه یې په داسې ډول سره رسامي کړي دي چې تاسو وایئ چې په اصلي صحنه کې ولاړ یاست. په دې وروستیو کې د 3D رسامیو هنر ډېر مینهوال لیدلي دي او هر هنرمند دې هڅه کوي چې 3D هنر ته لاسرسی ومومي. د مراکو د افران ښار د واورې په ښار کې د سکي وهلو او نورو ژمنیو لوبو یو ډېر په زړه پورې فستیوال هم په لاره اچولی و. خلکو به د غونډۍ پر سر د سکي مختلفې مسابقې ترسره کړې او د مراکو په دې ګرمه هوا کې به یې له واورې څخه خوند واخیست. افران سیمه ډېر ځلې د کوچني سویډن په نامه هم یادېږي او د ژمي په موسم کې د مراکو د هرې خوا څخه سیلانیان دې ځای ته راځي او ترې خوند اخلي. په دې ځای کې بیا د 2015 کال د مراکو د ښکلا د ملکې مسابقه هم ترسره شوه چې د هغوی عمرونه د 1300 او 1400 تر منځ وو، چې بیا په پای کې سهیرا هراري د 2015 کال د مراکو د ښکلا د ملکې لقب ځان ته خپل کړ. او په پای کې د پانډاو د نسلګرۍ د مراکزو لخوا یو راپور هم خپور شو چې په 2014 کال کې د پانډاو په شمېره کې زیاتوالی ښیي او د تېر کلونو په پرتله د هغوی تعداد هم یو څه زیات شوی دی. په چین کې د پانډاو د ساتنې په مرکزونو کې د 340 په شاوخوا کې پانډاوې ژوند کوي چې یوازې سږ کال 8 پانډاوې د مصنوعي القا په واسطه نړۍ ته راغلي چې د هغوی د جملې څخه 2 ژوندۍ پاتې شوي دي. پانډاوې د نړۍ یو له کامیابو حیواناتو له ډلې څخه شمېرل کېږي چې نسلې ورځ په ورځ مخ پورې کېدلې دي. په ټوله نړۍ کې او هغه هم د چین په ځانګړې کې د 1600 شاوخوا کې پانډاوې په وحشي توګه ژوند کوي.